السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو زم حمید الله تاسو ګوري پښتو ټیپس اینڈ ټریکس. ملګرو نن زمونږه ویډیو دا چې کو مونږه موبایل کې دوا واتس اپ سره طریقې سره انسټال کو. ګوره د دې لپاره تاسو سیټینګ ته راشئ. سیټینګ کې وګوره سرچ کې ټیک شلو سرچینګ ته راشئ. ګوره ډول میسنجر تاسو کله سرچ کې ویر کې نو چې کله دا تاسو موبایل سرچ ګوره دا تاسو سرچینګ کې روبسره ډول میسنجر دی باندې بسنګ اوږي کوي دلته کې ګوره ډول میسنجر باندې اوږي کوي. نو ګوره تاسو دلته کې ګوره فیسبوک میسنجر واتس اپ ګوره دا درې شن چې کوم د مونږ ځانته الاو کړی دی. ګوره مونږ فیسبوک چې کوم د مونږ سره ډبل دی او میسنجر واتس اپ هم مونږ سره ډبل دی. تاسو دغه طریقې سره چې کوم د خپل موبایل کې واتس اپ چې کوم د میسنجر چې کوم د او فیسبوک چې کوم د تاسو دغه ډبل کول شي او ډیرو موبایل کې دا آپشن مې نه وینو. تاسو بغه د لپاره بیا یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ. نو تاسو به سمپل راشئ پلی سٹور ته. دلته کې تاسو سرچ کوئ پیرل سپیس. ٹھیک شو. نو دا موږ څنګه سرچ کو نو پیرل سپیس موږ څنګه سرچ کو ګوره تاسو دا اپلیکیشن چې کوم ګورئ نو تاسو به دا ډاونلوډ کړئ. موږ الریډي ډاونلوډ کړه دا. ٹھیک شو. دا موږ ډاونلوډ کړه تاسو به دا کولاو کړئ او پیرل سپیس باندې به اوږي کې دا اپلیکیشن چې کوم تاسو ډاونلوډ کړئ نو دا تاسو څنګه ډاونلوډ کړئ او دا دیوله سیټینګ مثلا طریقې سره کو ګوره سٹارټ نو تاسو دا شی انټرفیس راشي. ګوره موږ دلته کې ایډوال پول فیسبوک یوټیوب واتس اپ جیمیل کروم میسنجر دا تاسو ما ځان ته رخص دي تاسو دې ذریعہ سره چې کوم دي تاسو ځان ته هم ورخصتال شي. ګوره زه اډ اپس باندې موږ اوږي کو اډ اپس موږ څنګه اوږي کو ګوره تاسو دې ذریعہ سره چې کوم دا تاسو ډبل واتس اپ میسنجر کوم څومره موبایل کې تاسو اپلیکیشن انسټال وي نو دې ذریعہ سره چې کوم د تاسو هغه راخستال شي چې کوم اپلیکیشن تاسو سره موبایل کې هغه تاسو ځان ته ډبل کول شي. ګوره چې سمپل زه اوس ایمو باندې مونږ اوږي کو ایمو مونږ چې کوم د یو موبایل کې انسټال دا یو چې کومه دغه مونږ ایمو باندې اوږي کو ټیک باندې نشان راغلو څنګه مونږ د ایډ ټو پیرل سپیس دی باندې مونږ اوږي کو کوزه نشان تاسو ته کوم ښکاری نو ډایرکټ مونږ سره ایمو چې کوم دا به ډبل شي. ټیک شلو. ګوره کین ماستر باندې مونږ اوږي کو کوزه تاسو ته ایډ ټو پیرل سپیس دی باندې اوږي کو نو موږ سره کین ماستر یو موبایل کې انسټال د یو بدی اپلیکیشن کې انسټال شي او چې کوم کین ماستر د موږ ډبل انسټال کوو ډبل موږ یوز کول شو او ایم هم ډبل یوز کول شو. نو دا ځری چې طریقې سره چې کوم دی نو ټو میټ شلو کرکټ باس شلو نو دې ځری سره چې کوم تاسو سره موبایل کې اپلیکیشن انسټال دی او تاسو دې ځری سره چې کوم دی ډبل چې کوم اپلیکیشن دی دا تاسو انسټال کول شي. نو ملګرو دغه وانه نه ویډیو که دغه ویډیو خوښ وي نو لایک کړئ خپل ملګرو سره دغه ویډیو ضرور شیر کړئ او همدارنګه زموږ یوټیوب چینل پښتو ټیپس اینڈ ټریک ته سبسکرایب نه وي کړه نو دا ضرور سبسکرایب کړئ. تھینکس فار واچینګ.